Vărdată te-am ciurustu în ugure, îi pice de cu. Bismillahirrahmanirrahim qadarmandu gutun ko jo ta garalam ye mauta sugurai apna swad.pk qadarmandu gutun ko nanra sara uzair maujood de kam chita sub social media dir ziyad litale de dir ziyad khondore drama im ta sub talin po du dihal ki maujood yu sara ka khabari ko assalam alaikum wa alaikum salam uzair adal taki wala adal ta khuda sara agle mad swad pacha kar au mai adal ta badi khalko sara tota ka po lagu au da swad da mahol bu binu padi yakhne kadir khwan kai نن په دې سر دغه زنا چې مجد ما سر خدای پیدایشی گنجی پیدا کړی دی نو دوس په دې چې وختره اخی نو پګټه خوس واغنه دی راغتی ها وای کنه نن راته دا وای دا خلک د ډینن ډیر زیات وخندو د سټوډنټان سپې ویل غواړي سپې پیغام مونن ور ا سټوډنټان ته دا پیغام ورکول غواړم مونږ چې نن کما اهل زل دل تروړ دا مونږ کم چې پروجیکټ نن سواد تروړ دی نو دا د دې لپاره مونږ وروړي چې تعلیم دې په هر لحاظ سره چې دینو عام شي که هغه ښځه وي که هغه سړی وي که هغه جینۍ وي که هغه بوډۍ وي دا ضروري نه ده چې مطلب دا یو سړی یا بوډا شو یا بوډۍ شو نو هغه تعلیم نه کوي نه او تعلیم د وازې د لپاره هم نه شي د نوکري ملو شي تعلیم د سړی نه سړی جوړي او د ښځې نه ښځه جوړي نو تعلیم عام کول دي او دا نن موږ دا یو ډیر ضروري پیغام دی کې ورکو چې مطلب دا دی زنانه د سړو نه په اس مجبور ستونه دي موږ دا ویو چې جنانه تاسو په کمزور نظر مګوره هغه لم دا حق دی چې ادي تعلیم کی او مخکې د لاړ شي او د ملک واګدار دی جوړ شي او د ملک یوازې سړی نشي آبادولې خزی به مبادای په خندا کې دی کیمرې والے ته پیغام ورکړه په خندا کې مې پیغام دی چې او وردا ته هم چروستو نو ګوره وی پیچه دې کو کې خپل سواد ډاټ پی کې دا عمر خل چینل دی زماګرانو مینوالو د سواد چینل دی دا د دوی حق پتا سو باندې زمنګ نزیات کیږي زکه چې تاسو د پاره دوی په سواد کې حل ځلې کوي نو تاسو اوم ام دا پروډکشن چې دا تاسو کامیاب سره وګوره تاسو ته مختلف قسم پروګرامونه خي نو اپنا سواد ډاټ پی کې هیر نه کې و مډیر مند نه په خنداګانو سه د جلاګانو نه سن جوړي دي د څنګه را لې دی فیلډ ته دی فیلډ ته خو ډیر د پخوان راغلی ما کم اس کم 15-20 سالو شو او کم یو کارم چې کې هغه ډرامای که اغا سهونری نو او په مینه کې نو ما دې هنر سره ډېره مینه ساتلې ده او کم سړیم چې مهنت کی او مینه کوي اب ان شاء الله وړاندې بږي اوس ته بنځي دا را ته وای ته جوړ ډالری غټې کنه ما هم ستا چینل سبسکرایب کړی دی روزانه دی ویډیو غان ګورم زما غي سبکل ا چې تکلوې خدای دې باندې سخت نه راولي منګل په کار چې د کم ملګری کم رور کم مسلمان رور په سخت کې دي نو زه ټول ملګرو ته د کیمرې په استر غویم چې تاسو هغه سره بالکل امداد کوي خاص کر گاونډیانو سره نو غریبانو سره تابعدار یم که زما وسکینو ان شاء الله زبید سره خامخا کو او اسی پیغام سور کې خلکو ته ځوانان دی یوټیوب ته ډیر زیات تر راغلي دي کنه په مخه یوټیوب چینل جوړه فیسبوک پیجونه جوړه د څه پیغام ورکې څه د پاره د استعمال زه دی ملګرو ته یو پیغام دا ورکوم چې زما ګرانو مینوالو زما د یوټیوب ملګرو د خدای د پاره تاسو داسې ویډیو غانې او کې لکه څنګه چې مدد آی کی یو سبقي سبق مو سيزي یوازې په خنداګانو په دې فضول خرافاتو په دې فضول قصو په دې غانو په دې غډاګانو په دې غلطو غلطو کمنټو باندې په دې غلطو غلطو تصویرونو باندې په دې غلطو غلطو ویډیو باګانو مې تاسو بالکل مړه ده تاسو هغه ویډیو کوي چې پاره کې څه سبقي هغه کې خامخاس مې سيزي لکه زه به دوم چې دا ډیره ګرانه خبره ده چې په 15 منټه کې تاسو د خاکي یو وینډ اپ کوي دا ګرانه ده وی سمندر په کوزه کې بندول دي نو زه تاسو ته چې په 15 منټو کم تاسو څه کوي نو میسج والا ښه کوي کوي چې دما یو چې کم دی دما خوین دي دما مین دي زما چې کم زلمی کول دي هغه د تاسو یو سبق والا شي زور مخ کې کوي اخوا دي خوانه ډیر مننه عزیز خان قدرمن غوتم کو دا عزیز کم چنن تاسو ته په دودي حال کې تاسو به دا وختن په وختن د ویډیو غان کتلی یا به اوسم ګورئ دینه مخکې په پروګرام کې تاسو ته خیو د دې سره په خپل قربا تاجر الله سره د پروډکشن ټیم اجازه ورکړي د لوی الله پامه